پریدم زما ډرامه به ته خپلو بچو سره ګوري خپل خور مور مامی کاکا لالا چاچا پلار کنه دا یو ځای کینی خب په ډاډ سره ګوري دغه دغه سره کینی او زما ډرامه ګوري کې به انشاءالله تا ته داسې شی مخ ته نه راځي چې پلار پاسي یا تی مور پاسي یا خور پاسي. د اسماعیل شهید په دې ویډیو کې ویل چې زما داسې ډرامې فلمونه وو که هغه د څوک په فیملی کې کینی یا د ماشومانو سره کینی نو هغه کتی شي داسې خوندور د خندا نه وی ډک وو. حالانکه که زه تاسو ته ویمه د پښتو کم فلمونه چې دي د اسماعیل شهید د دې نه علاوه نو هغه خو څوک کتی هم نه شي که پخوانی داسې د بدر منیر د وختو که هغه مونږ والو هغه داسې لږ حیادار پکې به ورته ووایو چې هغه وو. خو نن سبا چې کم فلمونه د پښتو راځي که هغه جهانګیر خان او ارباز خان دله دي نو هغه خو د کتو شان هغې ته نه وي بلکې که ستا سره ماشوم ناست وي یا په کور فیملی کې سړی ګوري نو هغه کې کتی زه به دا ویم چې هغه مکمل نه شي. خو اسماعیل شاید واحد داسې شخصیت دی چې دې کم ډرامې یا فلمونه کړي وي نو هغه لکه سړی ښه په آزاد زړه باندې کتی شي. کم ویډیو چې د اسماعیل شاید وایرل کیږي په سوشل میډیا باندې خبره پکې دا کیږي چې هغه کم عمرې لتلی دی او داسې خلک وایي چې هغه اوس توبه ایستي ده او د دې فلمونو ور سره نه هغه تللی دی. نو زه به تاسو سره دا شریکه کوم هغې چې کم بیان ورکړل دی ویلي وو چې آیا ما ته په دې تیر شوي زندګۍ کې سکون نه و خو اوس زه ډېر زیات خوشحاله یم یعنې په عمره کې یو ویډیو ریکارډ کړی او داسې څه بیان نه دی راغلی چې د هغې ویلي چې آیا ما کم فلمونه یا ډرامې څه پرېښو د کم پیک خبرونه چې سوشل میډیا ډېر زیات چلیږي. نو دغه یو نوې ویډیو به یوه کم بشیر بنیرې چې دی هغه ته یو ویډیو کړې وه یو انټرویو ته اخیستې وه نو ما غوښته چې هغه هم زه تاسو سره شریک کړم. انشاءالله بل ویډیو کې ملایو. الله حافظ.